دی پاکستان کی کچرت مدارس آبادو پاکستان با آباد ہوئی تبلیغی جماعت پا امن کیو پاکستان با پا امن کی علماء پا امن کیو پاکستان با پا عمل کی کہ زمن گرا او پٹکے پا امن کیو پاکستان با پا امن کی دا محمد رسول اللہ ناموس پا امن کیو پاکستان با پا امن کی دا ام عائشہ بی بی او دا صحابیات او دا صحابو عزتون پا امن کیو پاکستان با پا امن کی کہ مسلمان پا امن کیو پاکستان با پا امن کی زما د مسلمانانو د زنانو لوپټا او برقه په امن کې وا پاکستان به په امن کې او کچرتا دا عزتونه اعلان شو د علماء کرامو امدق شان ویني توي شولې لکه چې څنګه تويږي امدق شان د مسلمان ته عزت سره لوبي کیږي لکه چې دا څنګه کیږي قسم پر رب العالمین باندې بیا الله جل جلاله دا پاکستان دی آزادی ته هیڅ ضرورت نشتا دا پاکستان الله مسلمان ته ور کړی دی د کلمه طیبه په بنیاد سره الله پاکستان جوړ کړی دی او زما محترم بیا تنوعړي چې همیشه د پاره دا پاکستان ملک همدغه شان آزاد وي د پاکستان ملک الله د کافرانو د پنجې نه خلاص کړی دی او همیشه د پاره خلاص وي د دې څه پته لګي د دې څه پته لګي زما محترم بیا الله پاک پتا باندې دغه کافران را غالب کی بیا د یو ملک نه یو ملک نه یو ظالم بادشاہ در باندې را مسلط کی دا پاکستان الحمدللہ دا لا الہ الا اللہ دا کلمه طیبی په بنیاد سره الله پاک جوړ کړی چرته پکې دا مقاصد نه حاصلېږي نو الله به په پاکستان سکي کو ته ورسول غواړم چې دا کم زما محترم د علماء خلاف پروپاګاندا کوي د علماء خلاف مشورې ور کوي د علماء خلاف چې کم دی غیدو میټینګونه او مشورې وکړي هغه خلق ته ویم چې یاد ساتي دا دنیا زندگی اور ختمېدو والا ده ته دا مه وایه چې زما مسلمان غیر محفوظ دی زما عالم غیر محفوظ دی زما زنانه غیر محفوظ دی زما ماشومان غیر محفوظ دی زما جماعتونه غیر محفوظ دی زما خانقاه غیر محفوظ ده زما چې کوم دی تبلیغی جماعت مراکز غیر محفوظ دی نو یاد ساتا فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے ہمارے جسم زخموں سے جوڑ سہی تم اپنا شکستہ تیر گنو خود اہل ترکش بولے گی یہ بازی حق کی بازی ہے یہ بازی کس نے ہاری ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے گر گر سے مجاہد نکلے گا تم کتنے مجاہد مارو نہیں سمجھنا کہ فنا میرے لیے ہے پرغیب میں سامان اب میرے لیے ہے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بند دو عالم سے خفا میرے لیے ہے زبد دعاکم زما مسلمانانو تاسو پی امین وای چې کم خلق د علماء ویني بتوي کم خلق جماعتونه شهیدان کوي کم خلق دا طالبان شهیدان کوي کم خلق قرآن ختمول غواړي کم خلق مسلمان ختمول غواړي رب کریما لیونی کا یا رب کریما تباہ و برباد کا رب کریما څنګه د نمرودین تباہ و برباد کا څنګه د فرعونین تباہ و برباد کا رب کریما دا اوسنی نمرودیان دا فرعونین دا هغه نمرودیانو نه زیات سخت شوي دي یا رب کریما پسلونو باندې د شبر یختر اخدي دي رب کریما یا الله د ځمکې دروازې ورته کلاوي کی ان شاء الله العزیز دا خلق به الله ذلیل کوي الله به په بچو کې ان شاء الله خنزیران او بیزوګان به او سپي به الله پیدا کوي چې دا کم خلق زما د عالم وینه توي دا کم خلق زما مسلمان شهید کوي